رونو د خپل ذات کمزوري اړخونه ضرور امپروو کړئ. د دنیا د هر کس په شخصیت کې یو کمزوري عادت، کمزوري اړخ یا یوه غلطي ضرور وي. تاسو ته پکار دی چې دا الټوئ. دا ستاسو اساینمنټ دی چې د خپل ذات دا کمزوري اړخ معلوم کړئ. هغه څیز معلوم کړئ چې کوم چې تاسو اوقات در یاد کړي. که په ډاګه درله ووایم څه پوه شوئ؟ په تاسو کې یو کمزوري اړخ دی کوم به چې تاسو اوس سنبالوئ. زه دا نه وایم چې تاسو خپلې کمزورۍ په خوبیانو کې بدلې کړئ، بلکې دا وایم چې خپلې کمزورۍ سنبال کړئ. دا کمزورۍ د رویو کې دی شي، د جذباتو کې دی شي، دا د زده کړې کې دی شي او د شخصیت هم کې دی شي، څه هم کې دی شي. ضروري نه ده چې دا یوه وي، ډېرې هم کې دی شي، یوه، دوه، درې او څلور هم کې دی شي. نو دا معلومه شوه چې موږ ته خپلې کمزورۍ معلومول پکار دي. د دې به څه فایده وي؟ تاسو ته زه یو راز ښیم. دا تېره جمله ډېره اهمه وه. خلک تعلیم یافته وي، ډیګري یافته وي، لیکن هغوی مستقل مزاجه نه وي. یو نوې خبره اوس واورئ. په خلکو کې سوونه خوبیانې وي، لیکن هغوی د خپلو صلاحیتونو د اظهار په ځای د خپلو کمزورو اظهار کوي او هغوی ته پته هم نه لګي. په دې خبره باندې پوه شوئ که نه؟ داسې یوه غلطي د انسان د شخصیت د تباهۍ لپاره کافي وي. که سړی داسې لویه غلطي سنباله کړي نو بیا هغه ترقي موندی شي. وروڼو ما داسې ډېر خلک کتلي دي. اوس زه تاسو ته د دې کمزورو یو څو قسمونه ښایم. ما ډېر عالم او فاضل خلک بې حیا کتلي دي. بې حیایي یو ډېره لویه کمزوري ده. په هر ځای او هر اداره کې مې داسې کسان لیدلي دي، لوی افسران مې وکتل چې دا کمزوری نشي سنبالولی. بله خبره دا ده چې زه بل قسم درته ښایم. بله خبره واورئ. په بعضو کسانو کې هر صلاحیت او خوبي وي، خو هغوی بدزبانه وي، ژبه یې ډېره سخته وي، اګرچې زړه نرم لري. تاسو که هغوی سره لږ وخت تیر کړئ نو تاسو ته به معلومه شي چې سړی خو ډېر ښه دی، لیکن طبیعت ډېر سخت لري. یو بله داسې کمزوري درته ښایم. ما داسې خلک هم کتلي دي چې ډېر شریف، نیک او ایمانداره وي، مګر ډېر لالچیان وي. پیسې جمع کول، لالچ کول. نو لالچ هم د شخصیت یو کمزوري اړخ دی. یو بل غوسه کېدل، غوسه کول یوه ډېره لویه کمزوري ده. غوسه خو ټولو ته ورځي، خو غوسه سنبالول پکار دي. د حضرت واصف علي واصف صاحب یوه جمله ده په غوسه کولو باندې. غوسه هغه زمری دی چې کوم ستاسو مستقبل لکه د چیلۍ په شان خوري. تاسو یوه چیلۍ د زمري وړاندې پرېږدئ نو بیا یې حال وګورئ، اوبه یې خوري او تیکه تیکه به یې کړي. یاد ساتئ چې د غوسې په وخت د ټولو نه لویه خطره ستاسو خپل مستقبل ته وي. که یقین مو نه راځي نو جیل ته لاړ شئ او د قیدیانو سره لږ وخت تیر کړئ. تاسو ته په بعضو حالاتو کې د غوسې انجام معلوم شي. ما له غوسه راغله او ما سړی ووجلو، جیل ته راغلم او پوره ژوند مې تباه شو. یو بل کس به درله ووایي چې فلاني ما له د خور کنځل کړي وو، نو ما له ډېره غوسه راغله او ما د غیرت نه ووجلو. یو کس ورته وویل چې اوس وګوره ستا او ماغه خور چې اوس جیل ته ستا ملاقات ته راځي نو د چا به بې نظر وي. دلته غیرت پکارو، د دې خبرې خیال پکارو. د کنځل جواب داسې خو نه و پکار. زموږ د غیرت نظریه هم عجیبه ده. نو عزیزانو، موږ ته د خپل ذات داسې کمزورۍ معلومول دي. تاسو ته زه یو مثال در کوم چې پخوا به په کلو کې شادي هالونه نه وو، خو په ودونو کې به د تنبانو لګولو د مخکې ټولې کندې کپرې ډکېدې. نو تاسو هم د خپل شخصیت کندې کپرې ډکې کړئ چې تنبان پې ولګي، میلې پې ولګي. د شخصیت کندې معلومې کړئ چې کوم ځای کې دي.